قدر منو سلامونه می واخلی دا شیبه ز پا اویا جریبه بانده مشتمل د کال اتل سوا ودرشتم پسیکانو دیره داغه نپس بیا او پنننه شب قدر قلا که ولاده ما شب قدر قلا چې په کال اتل سوا ودرشتم که ده ده بانسرد تیگه خوده شوی و او دلتا د زرگا و خلکو تا ده ده بنیاد ده خودو پا ده که ده کار کولو یو لویا دنده ترلاسه وا دغه قلا تا دا ویار هم ترلاسه ده چه دا اغا وخ دا انگلستان یعنی دا یونایتد کینگدم چرچل دلتا پخبلا باندر آغله و دا اغا یو حتم ده دلتا پا کم کٹ که چه آغا دلتا پریوته و بیا پا کم انداز بانه چه آغا تا پنکوا حاله که دا یا آغا با دلتا سنگ خپل کارونو بیمخ پوڑان ده وڑو آغا هم دلتا راغلی دی او بیا پا تیره تیره دا ده ملک زیموره چارواکی هم دلتا راغلی دی دلتا بٹو سیب راغلی دی دلتا شیرپاو راغلی دی یا نور دیر مهم غڑی هم دلتا راغلی دی دغا قلا دا شب قدر پسیلگره که یو دیر لوی کردار لو بولشی دغا قلا زمنگا دا خیبر پختنخوا پا اقتصاد که یو دیر بنیادی کردار لو بولشی او دا دی ترسنگا دلتا یو قسما دیودن دا کوشش کرده دی چه کم هم دا اغزه یا دا اغا وقت دروازه وی دا اغا وقت ارکیتکت دی اغا هر سی هم دا غسه خوندی ساتلی دی دلتا یو دو دروازه دی ویلی که گی چه دا مومندو یو لخکر پا دی قلا بانده دا بریتش راش پا وقتو که یرغلو که او بیا دا دیزه چه زی کم مشرو نو اغا پا دی نتیجه بانده ورسی دا که دا دروازه چر تا پخی وی نو دا لخکر بدن دا نراتلو دا دی قلا پا خواه که گورا قبرستان پا دی بنیاد بانده ره چه دا اغا لخکر پا وجه بانه دل تا بلها گورگان یا انگریزان چونو اغای وجلیو نو دغا دروازه ترنن پوری اغو قید کرده دی ترلی دی دا سزا پا توگه بانده نور خبری هم دا دی قلا پاڑه کو ما سروسه سنگه دی بورد بانده بار او قتل جی دا هدا ملایو اپرائزنگ شروع شو 1937 کی نو دا غی پروب میشن بانده دا چچر تا منگا اولاریو دیتا وی چرچل حٹ دا چرچل دل ترالی کل شو دا غی میشن بانده چه دا دی معلومات وغیرہ کنا سنگا چه نارمالی کی گی نو 1837 که دا اپرائزنگ شروع شو پا 1840 که دی لخکر وکو دی دی بانده اٹیک وکو دا دو دروازی چه کمی تا سخکاری دا آغ سایت تا مین دور دی آغی بانده لگه دلی بیچه کم کمیشن جور شو چه آغا کل خلق دن نرالی لو بلا دیر شه خلق پکم رشو نو دا غیر دلتا ورکشن قبرستان هم دیده انگریزانو ایتا بورا قبرستان وی دلتا دی نو آغی که چه کم کمیشن جور شو آغی بیدا دیسیزن کو چه دا دروازی کچل تا که اکسنیم شوی و بر خدا مضبوطی وی مستحکمی وی دا لکتر بدن دا نورا نو آغا دروازی پسوروار اکڑی وغی قید کری جو دلتا سا هنڈر دیر دا پارا قید دی دا غدا سسٹم وگورا کنم خا مدیب آول خبرو کن دا دا سسٹم دا ایسا سی دا دا پارا پکے ہو یو کسیم خواب دا پا دیز اینا چرچل پا دیز اینا پروتو جی دا دا گروز اینا موچانا پارا پکے ہوئے خد دا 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 ہوا سسٹم دا دا دی مطلب دا چی آوا کم گرمی دے رہا ہوں چرچل دیز اینا پروتو جی دا دا سویران قدر منو را سرا د دغا قلعه یو زیمور چارواکه چاته چې ڈی او ایف سی ویل کیږي نثار صاحب را سره ولاړ دی دیو به هم پښتو د یو مودې راسې دیو لګیارې دلته خدمات کوي څنګه نثار صاحب دا امکان موږ را جوړولی شو چې دلته موږ د سیلګرو یا د ټورستو یو فلو را جوړ کړو او بیا په تیره تیره د شب قدر او بیا په عمومي توګه د خیبر پښتونخوا کې ډېرې زیاتې قلعې دغسې کړې د دې اقتصاد یا اکانومي موږ د سیلګرۍ سره وتړو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا تاسو څنګه خبرو کړه دا ټول خبرې ڈیپینڈ کوي په امن باندې جی اور تاسو پورې چې د سیمه کې امن نه نو دا کوم خبره چې تاسو کوي تھرو ٹورزم نو په دې کې لکه کافی مشکلات تر مخه یو جی دې وخت کې دا کومه قلا کې چې موږ ولاړ یو جی جی مخکې په دې قلعه کې په دغه ګیټ باندې یو چاودنه شوې په هغې کې بلا ډېر کسان شهیدان شوي خو بهرحال د دې قلعې چې کوم خپل تاریخي حیثیت دی دا د کتو لیدو سره تعلق لري کوم خلک راتلل غواړي نو هغوی که مونږ ته پایر
انفارمیشن راځي نو موږ ورته نورم د دې سکیورټي بندوبست کولې نو د خبرې بنیادی مقصد دا دی چې ټولې خبرې چې هغه کد یو علاقې د ترخی سره تعلق لري نو هغه لول نه سټپ چې کوم دی نو هغه د پاره امن خبره ده تاسو ډیر زیاته مننه کوم ثانک یو سو مچ خوشاله اوسئ قدر منو څنګه چې مې درته وې نثار صاحب د دې زیمور چارواکي هغه هم په دې باندې رڼا واچوله څنګه امکانات را جوړې دي شي د دغه ټول خلګانو د پاره د دغه ټول اقتصاد د پاره بنیادی توکي چې د ملاد تر کردار ادا کوي هغه امن دي چرته چې امن وي الته اقتصاد وي الته روزګار وي الته معاش وي الته خوشحالي وي الته ځوانانو او پیغلو ته یو داسې امکان را جوړوي چې هغه په نړیواله توګه باندې خپل خيسته زویونه خپل د ټوریزم سپاټس هغه مارکیټ کولای شي او اخیری خبره به زبیا دا کومه چې څنګه ما د چرچل خبره وکړه هغه په خپل باندې دلته راغلی دی چرچل نه یوازې د انګلستان په تاریخ کې د صدر په حیث باندې کردار لري بلکې هغه د جبې د پاره او د کلچر د پاره هم ډیر بنیادی کار کړی وو او په هغه کې راته یو خبردار یادېږي چې هغه یو سبق لیکلی دی چې هغه وی فرست ایئر ان هارو په هغه کې هغه وی چې زکله الته لاړما نو الته وی لاتینی جبا او گریک جبا کې سبق وی څنګه چې نن سبا دا انګلیش جبا چې دا نو دا د الیټ جبا ګڼل کیږي په هغه وخت کې بل لاتینی او گریک چې ونه هغه د الیټ جبا وا نو د وی کچرته زو په واکر علما یا ماته یو زموري میلاو شو یا ماته یو پاور پلاس کې راغې نو زبړم به په مورنۍ جبا باندې کار کوم او بیا ګوري چې نن انګریزي په کم ځای باندې ولاړه ده هغه وخت کې د انګریزي حیثیتوم ډیر کمزور و د ګریک د جبه په نسبت باندې یاد لاتینی د جبه په نسبت خو بیا چې دی ورته پاملرنه وکړه او انګریزانو مشرانو دانشورانو پوهانو په خپل جبه کې تخلیق وکړو تحقیق وکړو نو هغه نن د مارکیټ جبه جوړ کړه بیا هم د دغه تاریخي شبقدر د قلانه دغه نننې ولاګ په دې هلی سره پای ته رسی چې دلته به امن راځي دلته به ټوریزم وي دلته به اقتصاد وي دلته به خوشحالي وي افسر افغان ته اجازه راکړي خاط آباد او بریالي اوسئ.